Assalamualaikum malgaru jem sta sorul sta so malgare Junaid Khan Pakhan reaction channel ke dar lahar kale wa da video complete gore please yaar di video ke dir ghat message to na pehla khuda tasveer chita sura side lahkar idar Afghanistan aga army wala kaso che 10 atar mazduran wishtu Pakistani pukhtana mazduran bi guna wishtu aw bia umda da army wala kas pa mukhtalif channel band interview gane ke dio pukhtan aw arab afghaniyan bi dir ziyad khushalu che dir ghat da nartop kar kade de aw nan che pa Pakistan ke da amir ta kale laka che afghani bashinda de aw Pakistan ke dir time no sigi ho asale che kam ne aw basic che kam ne la Afghanistan de no da Afghanistan pa a qasma nizam pukhtan no zamun Pakistaniyan sumro ro char shibi rodune ban kade di da policiano bizati ki gi aw da khpal mulk kapde pa khpal obasi zamanam che Pakistan wala پولیس غلطی کړی دا کی پی کی پولیس ډیره غټه غلطی کړی دا چې داسې قسم برهانه ویډیو وایرل کیدل په فیسبوک باندې ځکه دا انساني حقوق خلاف دی هیومن رائټس ولا هم په دې مختلف احتجاجونه کوي خو تاسو یو سایډ لا بل وګورئ چې افغانستان کې کله هغه اته مزدوران منشي زمونږ د پاکستان زمونږ د پاکستان پښتنو یو کم سړی وته هړتال کړی دی دا غروړ لکم سړی وته دی او دا پولیس د افغانستان خلاف هړتال کړی دی بلکې افغانستان والا هم په دې باندې ډیر غټه خوشحالي منو کړی و دغه لکو دا کاسو چې پاکستان نه چیلنج کولو دا چا چې مال خودنوم نه راځي دی آرمی والا کس چې پاکستان نه چیلنج کولو او مختلف چینل والا دی راغستو انټرویو غانې ته چې تا خوري غټ کار کړل او دا تاسو څنګه کړل او یو ډیره جذباتي یو ډیره خوشحالي به یې مناوله نو دا زمون پښتانه لکه دی دا ثبت دا دلته دا پروف کیږي چې پښتانه پاکستان چې کوم دی یو امن پسند ملک ته او نور ملکونو سره مینی کولو والا ملک ته پاکستان ټیرس ملک نه دی که پاکستان ټیرس ملک وي نن باغې خوشحالي کوله د افغانستان غونتي چې افغانې نو خیو کړ خو پاکستان والا چې کوم دی ای د پاکستاني وی او کو افغانې وی که هر ملک سره تعلق لري خو چې پاکستان کې اوسېږي او زیاتې ورسره کیږي نو هر پاکستاني راوچتیږي دغه په سر ودرېږي نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني امید لرم تاسو به پوه شوي زما په میسج باندې نو خان ریاکشن چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ کمنټ کې مو سره خپل رائے ضرور پېښ کړئ والسلام